بعض الناس هدانا الله زيل عليهم خلق على تلادي موج او دوی ته هدایت يقرأ وکړي د صحابه کرامو رضوان فيما الله عليهم ترمنز شجر بين د شخړې الصحابة په اړه لوستل کوي. شیخ ابن عثيمين رحمه الله فرمایي د اهل سنت والجماعت په کتابونو کې د صحابه کرامو ترمنځ د شخړو په اړه لوستل روان دي. ولی ځکه چې کیدای شي ستاسو په زړه کې ورته سره شي. الله تعالی له تاسو څخه د هغه څه پوښتنه نه کوي کوم چې د دوی ترمنځ تیر شوي، او دا چې هغه بغاوت کوونکي ډله کومه یوه وه، لیکن الله تعالی له تاسو څخه په دې هکله پوښتنه کوي چې آیا تا د الله تعالی د دې وینا تابعداري کړې، او هغه کسان چې د دوی څخه وروسته راغلي وایي ای رب زمونږه بخښنه وکړې موږ ته او هغه کسانو ته چې له موږ څخه مخکې په ایمان کې تیر شوي، او زموږ په زړونو کې د هغو کسانو لپاره کینه مه ځای کوه چې ایمان راوړی دی. ای رب زمونږه ته ډیر مهربان بې حده رحم کوونکی. او آیا تا د نبی صلی الله علیه وسلم د دې وینا تابعداري کړې چې فرمایلي زما صحابه کرامو ته کنځلې مه کوئ؟ نو دا شبهات چې کله زړه ته ننوځي نو بیا هغه نشي ویستلی. هغه وویل کله چې څوک شکمن شو نو څه دې وکړي؟ بیرته د علماو ته رجوع وکړي.